بسم الله الرحمن الرحیم. لاست آیت چې کوم دی موږ مختلف چې کوم دی ټولز ډسکس کړي وو، صحیح ده. راځو نیکسټ چې کوم دی مخکې ورپسې ټولز وایو، صحیح ده. کوم یو ټولز در کراپ ټول، زوم اور هاند ټول صحیح ده. نن وایو فری هاند ټول شو 2 پوینټ لاین د دې موږ سره مختلف دا هم د ډرایینګ ټولز دي، صحیح ده. رومبه چې کوم دی کې موږ سره ټول راځي هغه موږ سره دی فری هاند، صحیح موږ سره فری هاند. او تر هغه ټول کوم بیا تاسو ته پسې کوم ټول راځي موږ سره فری هاند ټول، فری هاند ټول به صحیح راوایو. سیکنډ ون موږ سره سره راځي فری هاند دی 2 پوینټ لاین او بیس یار 2 پوینټ لاین مطلب د 2 پوینټونه به دی یو لاین صحیح ده. 2 پوینټ لاین اور ڈائلیکشن چې کوم موږ سره راځي ایزیر بیسیکلی موږ سره دا سایډ د دې ګولې راځي اوس په ګول صحیح ده. فورث ون موږ سره دی کې چې کوم دی پین ټول راځي دا سویډر ښه پیژنې صحیح ده. 20 په لاین دی پکې پین ټول او 5 چې کوم دی 20 په لاین صحیح ده. دا ټول موږ سره څه جوړوي، دا ټول موږ سره ډیفرنٹ شیپس ډیفرنٹ ټولز ډیفرنٹ جوړوي. پولی لاین دی او 3 پوینټ کرو دی. پولی لاین هم چې کوم دی موږ سره د یو لاین قسم دی چې زیاتره موږ سره مشهور دی او زیاتره موږ خلک چې کوم دا یوز کوي صحیح ده. اور 7 موږ سره څه دی 3 پوینټ کرو لاین مطلب د 3 پوینټونه به تاله یو کرو دی او بول ونده کې تاله به څه جوړېږي او لاین چې کوم دی صحیح ده. او دا 3 صحیح ده. 2 پوینټ دی خو دې کې څه خبره ده 2 پوینټ کې کې دا خبره ده چې دا به سټریټ لاین یا به څه کوو کې او کرو نشي کېږي صحیح ده. او دا به کرو وي او 3 پوینټ لاین به هم صحیح ده. ښه اوس راځو څه کوو، راځو لومبی ټول چې کوم دی موږ ډسکس کوو فری هاند ټول. فری هاند ټول مختلف مقاصد زیاتره خلک د سیګمنټس لپاره هم جوړوي او دې ته لګوره دې ته له څه درکوي دې ته چې کوم دی لکه تا یو لاین داسې ګډ وډ دغه کو دې ته سموث کوي هم بیکاز آف وټ د دیس از د وجه دلته ورته لیکلي سموثینګ دې څومره پکار دی صحیح ده. اورې څنګه ته پوینټ جوړې هغې نه پس سیده دې پکار دی شفٹ پریس کا صحیح ده. اور स्ट्रेट लाइन रोज जोड़ो फॉर एग्जांपल देखो बे एडजस्टमेंट का वही शिफ्ट सरा और दिस फॉर्मेट सही है. और कम तरफ ते वही शिफ्ट पर प्रेस अगे ने अलावा چې کوم نه دا مونږه یو د بلاینه ملاولې شو دا اوس هر یو سیګمنټ دی که تاسو ته یاد شي مونږه نایف ټول کې سیګمنټس ویلو سم ویلو پکې segments هم چې کوم د restrictive deletion ګوره دا موږ سره یو segment دی او دا segment هم د creating لپاره یوز کوي یا یو لاین ته هم create کولې straight line جوړه free hand هم کار کوي صحیح ده. multiple uses دی بیا او دا زیاتره په څه کې استعمالي کې زیاتره به د پروجیکټس چې کوم نه پته لګي چې دا څه کار کوي څه کار کوي صحیح ده. نو multiple ways multiple uses دي هغه نه علاوه فار ایگزامپل ته غواړي یاره دغه ټول جوړوم په مختلف segments نه یو shape جوړول غواړم ګوره دا موږ سره یو سیګمنټ شو د اوس دې سره اوس اټیچ ګوره دا اوس ځان له یو سیګمنټ شو چې دې سره زه اټیچ وغواړم اټیچ لپاره بیا موږ سوکو اټیچ لپاره بیا دلته راشو دوباره صحیح ده لاین به کریټ کړي او په دې ډاټ باندې به دوباره کلیک وکړي صحیح ده. نو دې سره به بیا لاین ګوره دا شروع شي داسې فارمیټ کې دا اوس په پکې کلر فل کې ګوره دا سره پوره یو شیپ راغلی صحیح ده. دا غرنګ ته سکولې شي دا غرنګ ته ملټیپل سیګمنټس چې کوم نه سکولې شي ملټیپل سیګمنټس چې کوم نه ډیلیشن صحیح ده. دا بیسیکلی موږ سره شو دا موږ سره فری هاند مطلب دا فری هاند هم دی هغې نه علاوه سټریټ لاین هم پکې ته والی شو اوږ لاین هم والی شي صحیح ده چې څنګه لاین ته وهل غواړې او لاس ون فنکشن یې څه دی چې ته چې کوم دی مختلف سیګمنټس رایوځې کولی شي او د ځانه یو شیپ هم چې کوم دی جوړولی شي صحیح ده. هغې نه پس موږ سره راځي 2 پوینټ لاین 2 پوینټ لاین مطلب 2 پوینټونه چې لاین جوړ شي لکه چې څنګه عام موږ دغه
click hold ni صحیح دا ګوره دا بس دا تاسو یو ټول پوینټ لاین جوړ صحیح دی دو پوینټ نه ګوره یو پوینټ دا یو پوینټ دا صحیح دا نو دینه چې موږ سره لاین جوړ شغه ته موږ ټول پوینټ لاین بیزیر بوم دا کار کوي او دې بس کار کوي دې پتا لدا پوینټ ټو پوینټ مطلب دې سیگمنټس په جوړي لاین ټو لاین په جوړي او دې کې بس تاسو سره کرو نس هم تکلیفو کو دلتا دوباره کنټرول زد اوره مختلف سیگمنٹس بتا سره جوړي او کرو او کا عام سمپل یوز کې عام سمپل ملکه څنګه موږ یوز کولو څنګه موږ پولیګان لیزو ټول یوز کولو کته ست فوټوشاپ دی هغه سم یوز کولای شي ګوره او کا کرو دم پکاري بس کلیک به هولډ نه صحیح دسي فارمیټ کې کرو ته صحیح ده دا غرنګ نه هم شي کوم تاسو ملټي شیپس کرنے رہے کہ creating coalition بیزیت تعالی سر کئی ایسے فارمیٹ کے پوائنٹ اندر کئی اور پلس ور سر صدر کئی پلس ور سر چکم بے پین ٹول ہوتا سمانا خطے جنریٹر خستم میں لے سیدہ پین ٹول ہم چکم نے منگ سر دا مختلف مقاصد دا پاری اس کی دے کہ کرو نے ساری اسے دے کہ گورا موجود دی خدا منگ سر سیدہ منگ سر کنٹینیوز دی اگر لائن پای لانو هغه بچ ما دلته ترسو پورې کلیک نو کړه هغه لائن منه راتلو ګوره دې کې پهله لائن دا شوی دی بس دې کې صرف ګوره دلته ما کلیک کو ګوره پهله لائن جوړیږي ما کلیک لانه دې کړي پهله نه دې کې موږ سره لائن جوړیږي نو بي 0 دا کې دا فرق دی به چې کلیک ز هولډ نسم دا ورنګ ته بیا یو شیپ دې نه سکولیشن او چې موږ سره بي 0 دی بس هغه کې موږ سره اب لائن بای لائن کې لکه دلته دې چې کوم نه سو کو کلیک وو کې دلته صحیح دا ګوره تاسو چې ما کلیک نه کړه لاین ور پسې نه راځي ګوره لاین ور پسې ګوره دلته نه راځي لکه څنګه موږ سره پین ټول کې راځي اوس که بیا کلیک وکم بیا دا کوم نو هغه نه پس چرته موږ سره لاین وی صحیح دا دا موږ سره ټول په پوینټس باندې مشتمل دی کې مختلف پوینټس سره کې او هغه له کرو نس چې کوم نه سه کې کرو نس ورته صحیح دا هغه نه علاوه پین ټول هم چې کوم نه او شو ګوره ما هغه پراپرټیز د تکنس ته سمره پکار دی صحیح دا تکنس وغیرہ چې کوم نه دلته نور کولې شي سمره دې پوینټ چې کوم نه هغه پکار دی آوټ لاین دی ولا څنګه پکار دی نو هغه چې کوم نه لري کې څه کولای شي هغه چې کوم نه ګوره دلته ته دا کولای شي ګوره آوټ لاین به واخلي هغه رنګ ګوره څنګه دا سټایل دی پکار دی دا رنګ ګوره س ایرو وغیرہ چې کوم نه کوم دی کې ختميږي یا دا کیږي صحیح دا یو ایرو دلته چې ختميږي او یو ایرو سٹارټ صحیح دا نو دا رنګ تاسو چې کوم نه دا کولای شي نو ملټیپل یوزز دي او دا به ان شاء الله به پروجیکټ کې ډیټیل سره صحیح دا دا موږ سره سیده دا چې کوم نه بیسیکلی موږ سره د پین به موږ سره 20 پلاین دا هم چې کوم نه لکه دا کرو نه څنګه کار کوي خو ګوره دلته تایو لاین والو او د څه قسمه کرو نه سي اسی ګول اونته کې سمره به کم ځته دا کې ګوره د څه فارمیټ کې به ورو دا هم پوینټ ټو پوینټ موږ سره څه کوي کروینګ سره راځي ها صحیح شو دسی فارمیٹ کې دیو کوه دا موږ سره چې کوم نه ګورا یو پوینټ مو والو بل مو والو د دې په درمیان کې به چې کله ته مخ کې به کرو نسبت کې ګورا راولي هغه سیز را ګول کوي صحیح دا نو دا غرنګ تاسو کوم نه لري په مدد سره بیزیر ټول هم چې کوم نه یوز کوي صحیح دا هغه نه علاوه موږ سره د پولی لاین دا هم موږ سره یو قسمه لاین یو فری هاند ټول ایز ا فری هاند ټول دا موږ یوز کولای شو اوره عام پولیګان لم ته کوي او دلته هولډ نی صحیح نو تاسو دا راوړل شي نو به د مختلف فنکشنز دي دا به وایي صحیح دا خو فری هاند او دې کې څه فرق دی په فری هاند سره حواله ما نو فری هاند زده سه کلیک پای کلیک کولې شمه وګوره یو کلیک مو کو بدل تما کلیک کو ډایرکټ هغه سلیکشن ختم شو خو چونکه موږ سره کم څه دی کم موږ سره پولی لاین دی د وګوره تما کلیک کو سلیکشن لاندې دی ختم شو سلیکشن لا جاری دی کله چې ډبل کلیک جو کوم اله بده موږ سره سلیکشن ختموي صحیح دا موږ سره بیسیکلی څه دی دا موږ سره دی پولی لاین هغه نه پس موږ سره لاس راځي 3 پوینټ کر مطلب 3 پوینټ او درې منه پوینټ کر راځي څنګه د یو پوینټ ما واخستو دلته مې کلیک وکړو او دلته اوس ګوره ما کلیک کړی خو نو د څه کیسه وګوره کرو نس دی تعالی څه کوي په 3 پوینټ 2 پوینټ الریډي دلته ما کریټ کړو او په 3 پوینټ باندې څنګه کرو صحیح دا اکثر لیف چې کومه پاڼه دا کیږي دا غرنګ به مونږ واخلو او دلته د څه فارمیټ کاټو دا صحیح طریقې سره سلیکشن وکم بیا به ان شاء الله لیف کې بیا پورا پروجیکټ صحیح دا بیسیکلی مونږ سره دا چې کوم دی بیسیکلی مونږ سره دی 3 پوینټ کر او last on the smart drawing بس just the drawing د پاره یوز کیږي مطلب څه پنسل وغیرہ ډرایینګ شو څنګه تاسو پنسل ټول یوز کولو ما غسه ګوره څه دا کې اصله کده پنسل اون تک ډرایینګ بده موږ سره پرفیکټ
سيدا بدي فولي فري هاند سيدا دي كسم سر أنا بكيد أغويش سر فولي فري هاند ده سيمون ده ورتبه سيدا سنة طريقة سر ده بكاري ده هو كا سيدا ده basically ممكن سر smart drawing وده ممكن سر مختلف فري هاند أغير بس ممكن سر أجمع أكشن tools